د تاریخ اتلان سلرم برخه تاریخ علی رضی الله تعالی عنه. د علی رضی الله تعالی عنه پیژندنه. د علی رضی الله تعالی عنه خپل نوم علی، د پلار نوم ابو طالب، د کنیت نوم ابو الحسن او ابو تراب، لقب حیدر، د اسلام سلورم خلیفه او د هغو صحابه رضی الله عنهم له جملې څخه دی چې الله جل جلاله ورته په دنیا کې د جنت زیری ورکړی دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تر زوی او زوم له هجرت څخه 21 کاله وړاندې په مکه معظمه کې زیږېدلی دی. په تنکیو زلمیانو کې لومړی تن علی رضی الله عنه چې د 10 کالو په عمر اسلام قبول کړ. په ټولو جنګونو کې فعاله ونډه درلوده او د بدر په غزا کې د اسلام ستر دشمنان ولید او شیبه په مخامخ جګړه کې له تیغه تیر کړل. له اسلامي جنګ سالارانو څخه یو اتل و. په پای کې د 3 کلونو په عمر د 15 کاله خلافت څخه وروسته د عبدالرحمن بن ملجم لخوا په داسې حال په شهادت ورسېده چې د سهار لمانځه لپاره جومات ته روان و. حسن رضی الله عنه یې د جنازې لمونځ ادا کړ. اتل ولی او جهادي کړنې علی رضی الله عنه په اسلام کې یو پیژندل شوی زمری او د مشرکانو د لشکر تیت او پرکونکي اتل تیر شوی. علی رضی الله عنه د تبوک له غزا پرته په نورو ټولو غزاګانو کې له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ګډون کړی و. د سهل بن سعد رضی الله عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خیبر د غزا په ورځ وویل چې سبا ته به زه بیرغ هغه چاته ورکوم چې له الله جل جلاله او له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه لري او الله جل جلاله او د هغه رسول صلی الله علیه وسلم هم له هغه سره مینه لري. هغه له میدان څخه تښتېدونکی نه دی. الله جل جلاله به د هغه په لاس مشته صبر په برخه کوي. بیا یې علی رضی الله عنه راوغوښت په داسې حال کې چې سترګې یې هم خوږېدلې. رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه په سترګو پورې لاړې وموښله، سترګې یې شې شوې. بیا یې ورته بیرغ ورکړ نو الله جل جلاله مسلمانانو ته فتح په نصیب کړه. ابو رافع رضی الله عنه د علی رضی الله تعالی عنه د اتلولۍ په اړه وایي کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خیبر په غزا کې بیرغ علی رضی الله تعالی عنه ته ورکړ نو موږ هم له علی رضی الله عنه سره روان شو. کله چې د دشمن کلا ته نږدې سو نو له هغه څخه یهودان راووتل. علی رضی الله عنه له هغو سره سخت نښته وکړه. له یهودانو څخه یو سړی پر علی رضی الله عنه حمله وکړه او د هغه له لاس خیډال وغورځوه. علی رضی الله عنه سم د لاس د کلا دروازه را واخیستله او د خپل ځان لپاره یې له هغې څخه د ډال کار واخیست. تر هغو پورې چې جنګ روان و، خو کله چې الله جل جلاله مسلمانانو ته بری ور په برخه کړ بیا علی رضی الله تعالی عنه هغه دروازه په ځمکه وغورځوله. له دې څخه وروسته موږ 9 نفره د دې دروازې په بل مخ اړول غوښتل خو بریالي نه شو. کله چې د احد په غزا کې مشرکانو د غره له لوري ناڅاپه یرغل وکړ نو په هغه وخت کې مصعب بن عمیر رضی الله عنه تر شهادت وروسته علی رضی الله تعالی عنه بیرغ واخیست او ښه میړانه یې ښکاره کړه. د خندق په غزا کې چې کله علی رضی الله عنه د عمرو بن عبدود مقابلې ته راووت نو عمرو بن عبدود وخندل او ویل له دې اسمان لاندې داسې غوښتنه هم له ما څخه کیږي. له آس څخه کوز شو، له نوي کلنۍ سره بیا هم په خپل زور او قوت ډیر مغروره و. ویل زه له تا سره جنګ کول نه غواړم. علی رضی الله تعالی عنه وویل خو زه بیا له تا سره جنګ کول غواړم. د دې خبرې له اورېدو سره عمرو بن عبدود تیز ګزار وکړ. علی رضی الله عنه په ډال هغه ایثار کړ خو په ملا کې زخم پیدا شو. له دې وروسته عمرو ته داسې ګزار ورکړ چې سم دستي په ځمکه ولوېد او بېهوشه شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم علی رضی الله عنه د هجرت په 10 کال د یمن په لوري ولېږه. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله د علی رضی الله عنه پر سر پګړۍ وتړله او ورته یې وویل زه او د هیڅ چا په لور مه ګوره. کله چې د هغوی ډګر ته ورسېدې تر هغه ورسره مه جنګېږه چې هغوی له تا سره جنګ پیل کړی نه وي. د 300 کسانو امیر وټاکل شو. دا لومړی لښکر و چې د هغه کلیو ته ننوتل. د مسجح په کلي یې خپل ملګري خپاره کړه چې غنیمتونو کې بندیان اوښان او وزې یې راوړې. یوې ډلې ته د اسلام بلنه ورکړه خو هغوی انکار وکړ او پر مسلمانانو یې د تیږ باران جوړ کړ. علی رضی الله عنه خپل ملګرو ته د صف جوړولو حکم وکړ او په هغوی یې یرغل وکړ. له مشرکانو څخه 20 کسان ووژل شوه او نورو یې ماتې وخوړه او وتښتېدل. هغوی یې په شا وتنبول. علی رضی الله عنه ټول غنیمتونه راټول کړل. له دې غنیمتونو څخه یې 15 اوښان په خپله واخیستل او نور یې پر ملګرو وویشل او راستانه